تاسو چیرې په زړه کې دا مرا ولوي اکثر منشیات پروش او جرم کې شه خلک دا وایي وې چې کندن د ایس ایچ او سره ملاوي ما زه د ډي ایس پی سره ملاوي ما زه د پولیس تاړې سره ملاوي دا د هغه یو غلطه خبره ده پولیس والا چیرې هم د چا سره نشي ملاوي دی پولیس والا چیرې د چا سره په جرم کې شرکت نه کوي یا د مخدراتو نه یا د منشیاتو نه نوجوان نسل په خپلو بیاناتو کې په خپلو دورو کې په خپلو د حدیثو درسونو کې ان شاء الله د دې مونږ پوره اهتمام کوو کوم یو پلان به چې هغه د خپل ژوینه تپوس کړی چې ته ماسخوتن مونږ دې وکړو ته چېرته تللی وې تر باره یک بجې پورې تللې ته چېرته ځې چا سره ناست وې کومې سوسایټۍ کې ناست وې کوم بیټک کې ناست وې کومو خلکو سره ناست وې نن د شوه کلی خدایي خدمتګار فضل محمد خان په اجره کې د منشیاتو او د دشمنو خلاف آگاهی مهم شو دې مهم لا تانا پرمولې سبحان الله جدن صاحب ڈی ایس پی رزړ پشم ګل خان او د علاقې نور مشران داغلی وو د علاقې خلکو د پولیس دا اقدام ډېر په ښه الفاظو کې استایو د نور تفصیل لپاره زمون دا ویډیو شروع شوې ده د ځان دې پاریس کو د دې د هر پاره شروع شوې ده او دا په دې ملک کې چې په دې دی یو بیت دا دا سیز را پیدا شي په دې کې عوامو سره دا به او پولیس هم خو مدد وکړي خو چې کله دا آی تور شي نو عدالتونو کې موږ وکیلان صاحبان د شلو په لپاره او د کوم ځای سره چې تعلق دي د کوم قوم سره چې تعلق دي زمونږه کار بدای چې دا خیر پای وکړو دا خیر ورته موږ د دنیا او د آخرت نو الله به موږ کامیاب ځوان رژیم بسم الله الرحمن الرحیم زه تاسو ته راتګ ډیر شکریا ادا کوم او په راتلو کې لږ لیټ شو نو زمونږ پولیس دا کارونه سدا سکو نیوی چې زمونږ را ده یوې لاړې وي اکثر په بل طرف باندې روان شو نو که تاسو ته په هغې باندې څه تکلیف رسېدلې وي د هغې زه معذرت کوم دا پروګرام چې کوم دی د صوبایي ګورنمنټ د طرف نه دی او افسرانو حکم احکامات داسې دي چې تاسو کلي په کلي باندې وغورځئ د خپل سپین لوبو سره په دې کې میلاو شئ د منشیاتو مطابق او د دې جنګ جګړې د دښمنۍ مطابق نو زمونږ سوابې دا وخت کې د غونې په دې سیس باندې چې څومره زمونږ د جرګو علاقه ده او څومره زمونږ د امن ده او څومره زمونږ د خلکو په جرګه سیستم باندې پوهېږي خو د هغې باوجود هم زمونږ د دښمنۍ سات تر ساته سیوا کېږي د ګرمي نوم نه اخلېږي په دغه سلسله کې مونږ نن دا غونډه جوړه کړې ده او تاسو ته هم تکلیف درکړې ده زمونږ د تفصیلی خبرې خو ڈی ایس پی صاحب راغلی دی هغه به کوي خو زمونږ راته د راغونډتیا مطلب مقصد دا دی که چېرې برس کا دا منشیات کرو شي څومره خلک دی خاص کر دا غټ غټ ډیلران نو دوی دا معاشره تباه کړله که چېرې برس کا دوی دا منشیات خرڅوي نو زمونږ ماشومانو ته د شپې ماشومانو ته د فرمولو د علاقې ماشومانو ته نقصان دی نو دا به مونږ تاسو مشترکه د یو لای عمله به اختیارو په دې باندې چې مونږ ناسو څومره زمونږ نه کېږي څو څه تاون به راسره تاسو کوئ څه به د کار په ډیوټي زمونږ ده مونږ به خپل کار 100% برابر چلو انشاءالله ستاسو نه زمونږ دا تمه ده چې که چېرې پرس کا یو سړی منشیات خرڅوي او د هغې مطالق مونږ تاسو په پرده کې هم راکړي چې دا سړی د علاقې لپاره ناسور دی نو مونږ به خپل اعلی ذله خبر خبره کړو او مونږ به ستاسو نوم صیغه‌راس کې ساتو تاسو چیرې هم په زړه کې دا مه اکثر منشیات پروش او جرم پیشه خلک دا وایي وایي زه چې کندن د ایس ایچ او سره ملاوي یم زه د ډي ایس پي سره ملاوي یم زه د پولیس تاړې سره ملاوي یم دا د هغه یو غلطه خبره ده پولیس والا چیرې هم د چا سره نشي ملاوي دی پولیس والا چیرې د چا سره په جرم کې شرکت نه کوي په دې وجه باندې شرکت نه کوي چې دا شی د پټېدو د دغه دی نه
کپرس کوم یو کار کوم نو هغه مونږ داسې کو ځای پټ شي دا شی د پټې دوه دین نو پدې باندې به پولیس واره چیرې ته یو سړی سره مل ملاو نشي کولی دا د هغه یو کول دی صرف د دې لپاره چې تا پدې الفاظ باندې ویری چې اسنه دا د پولیسو چې یا د پولیس ملګری دی او ما یې سچو ته دا نو واغسته دا نه بده ته وینم کې زما به دښمنی جوړ شي دا خبره بالکل غلطه ده دا که تاسو څوک داسې خبره کوي تاسو په دې خبره باندې یقین وساتئ چې انشاءالله د سوابۍ پولیسو د پرمولو یا د رزړ خبره نه کوم د سوابۍ پولیس به انشاءالله د منشیات پروش سره د جرایم پیشه سړي سره نه به هفتواري کوي نه به چې کوم هغه ورسره ماهواري کوي زمونږ د راغونډېدو بل مقصد چې کوم دی نو تاسو ته مونږ ښکاره کړو چې څنګه دا دښمنۍ دي په دښمنو کې دلته کې سات تر ساته سیواوالې راځي کمې مونږ پکې رانوسته شو نو د مشرانو تخواس دی چې تاسو نه کوم ځای کې مونږ استعمالول غواړئ جرګه سیستم باندې پوهېږي چې دې ځای کې د پولیسوالو رول پکې نه کېږي نو مونږ تاسو اشاره راکوئ مونږ به تاسو نه تما ساتو تاسو مونږ سره تعاون کوئ نو انشاءالله چې څوره د دښمنۍ دي که چېرې فرض که په دې کې مونږ یوه روبه وکړله دوه روبه وې د خپلې سیمې مونږ پکې نه یوه روبه کې سبا غسېده نو زموږ هغه مقصد او دا به پرې حاصل شي نوو قدرمنو محترمو پښتنو السلام علیکم زمونږ نن د غونډې مقصد دوه خبرې دي یو دي منشیات او بل دي د دښمنۍ چې په دې کلو کې ورځ په ورځ سیوا کېږي معمولي معمولي خبرو باندې کتوغان جوړېږي نو دا دوه خبرې دي صوبایي ګورنمنټ چې کوم دی خاص کر زمونږ انسپکټر جنرل او پولیس موزمجا انصاري صاحب او دا منم بیجی مردان چکندی یاسون فاروق صاحب او زمونگا زیلی پولیس سربرا محمد شویب خان دا یو ویژن دی چې هر تاسو پر کلو کلو باندې مشرانو سپین روکو سرا او د نیکو خلکو سره ملو شئ چې را په دې دو سیزونو کې خصوصا کمی راشي باقي نور هم داسې جرایم شته چې هغه د معاشرې دپاره ښه خبره نه ده خو چونکه دا دوه سیزونه چې داسې دي په صحابۍ کې ډېر زیات شوي دي تاسو ګورئ ورځ تر ورځه په معمولي معمولي خبرو باندې قتل و غارت کېږي معمولي معمولي خبرو باندې چې کوم دی پلار لګي زوی ولي زوی لګي پلار ولي د هغې اصل وجه دا ده چې مونږ په خپلو ماشومانو په خپلو ځوانانو باندې چک اینډ بیلنس نه ساتو کوم یو پلار دی چې هغه د خپل زوی نه تپوس کړی چې ته ماسخوتن مونږ دې وکړو ته چېرته تللې وې تر بارہ ایک بجې پورې تللې ته چېرته چې چا سره ناست وې کمې سوسایټۍ کې ناست وئ کم بیٹک کې ناست وئ کمو خلکو سره ناست وئ بل دا تاسو چې ګورئ ماشومان هلکان دي دا غټې سپېډې سپېډې موبایل یې ورسره دي چېرته دې دا تپوس کړی دی چې دا موبایل تا سره چېرته نه راغلې ده څه ډیوټي ستاسو هم ده د مور او پلار او د ورون هم ده چېرې هغه د خپل کشر نه تپوس کړي چېرې ته د ماښام مونږ نه وروسته چېرته تللې وې یا تا صحبت ورځ چېرته وګرځېدې نو تاسو څنګه دا تپوس نه کوي بل دا چې دا ټوپکې تماشې د دې په ځای والا کتاب ورکې قلم والا ورکې چې دې په نیغه لار روان شي دا منشیات چې دې خصوصا د آیس دا خو ډېر یو بېغیرته نشه ده دا چې کوم سړی استعمالوي نو هغه کې خوب نشته د یو عام انسان دپاره کم سې کم خوب چې کوم دی هغه شپږ ګنټې په کار دی چې دی آرام وکړي زیات نه زیات اته ګنټې په کار دی چونکې دا آیس چې څوک استعمالوي نو هغه 48 ګنټې پورې هغه کې اړو خوب شته نه دغه صحت هم خرابېږي او د پیسو ضیا هم ده نو دې بابت کې مونږ تاسو ته تکلیف درکړی دی معذرت کوم زمونږ نګلیکټ شوي وو سچو صاحب چې کوم دی هغه سپی صاحب انویسټیګیشن ته لاړو نو په دې وجه نه ټو زه تقریبا دغه اگر محمد کاکا دې راته ووایي چې ما وایي چې هغه سچو صاحب په ما ترین کې نو زه تیار ناست وم خو چونکه دې هلته تللی وو پس محمد کاکا را ترین وو کې چې مشران تنګ شوي دي نو بس دا نږدې مزل ته تقریبا 15 منټه کې زه تاسو ته بروسم د هغې معذرت غواړم که تاسو ته څه تکلیف در رسېدلی نو څه مرسته به تاسو کوئ او زمونږ نه به کار اخلئ که تاسو مونږ ته یو کس په ټیلیفون باندې ووایه چې ته چټ راولېږئ نو په اودس کې مو اوس مې د خدای دی لمونځ کړی دی که مونږ زه ستاسو نام اخلو مونږ تاسو له په چم کې جنگ جګړې چې کوم دی دښمني نه کړو چېرې تاسو مونږ ته وایم مونږ دوی چې دا هم ته پلانکي ویلي دي زمونږ د خدای د عبادتونو د انګوانو کې کوی مونږ ستاسو نامې نو په دې کې مونږ سره تاسو کوپریشن کوئ او یلې نه مونږ چېرې
زمونږ دا کوم خبرې چې دي د الله تعالی په نیکه په لار کې واچي همونږ دا کوشش کوو نن بس دلته ما سبا وبل ځای کې ما خو چې دې ځای نه ځمه چې خلک مې په ښو الفاظو یاد کړي چې زه دلته دغه شان یو رسمي راغلی وم هغه مونږ ته دا یو څو خبرې کړې وې نو دا به انشاءالله ستاسو دپاره هم پیدا ده او د راتلونکي نسل دپاره هم پیدا ده مونږ ته خو خپلو مشرانو صفا سوتره معاشره پرېښې وه پکې د شپې نیمه شپه درې څلور بجې وګرځېدې تاسو ته چا غږ نه شو کولی اوس د ماسخوتن لمانځه نه وروسته ته نه شي راوتی په چا اعتبار نه شي کولی دوست په دوست نه شي کولی ورور په ورور نه شي کولی خپل په خپل نه شي کولی دا څه دا مونږ هغه خود اعتمادي ختمه شوه زمونږ هغه چې کومه ډیوټي وه چې په مشر به په د مشر به مو قدر کوو د کشر باندې به م شفقت لاس راښکو او هغه به مو په خپل نظر کې ساتو اوس هغه حجرې او هغه حجرې مجرې سیستم ختم دی حجره کې چې به کېناستې د مشرانو نه به د خوږې خبرې ولرې سبق به یې زده کړو اوس خو دا فیسبوک دی او دا څه دي او دا څه دي دا څه دي دا مونږ نوي پول چې کوم دی په دې په نالت کړ دی دغه یو څو خبرې مې ته وکړې د منشیاتو بابت کې چې بالکل تاسو له پکار دي چې د دغه خلکو سوشل بایکاټ وکړي کوم چې تاسو سره په دې معاشره کې اوسي تاسو ته هم خطر ده دغه نه نو ولې مونږ ته نه ښایي چې مونږ خو به خامخا د دې خلاف جنګ کوو که منشیات فروش دی که بل جرایم پیسه دی که هغه قبضه مافیا دی ګردي دی هرڅه غیب چې پکې دی چې هغه د معاشرې د خلکو دپاره خطره جوړېږي مونږ خامخا د هغه خلاف په چکندې دا جهاد کوو خو تاسو به راسره ملګري یې ملګري به راسره لاس اوچت کړئ ټولو او واده راسره وکړه چې انشاءالله د دې دغه کې به مونږ سره تاسو قدم په قدم او شانه په شانه به په دې ځای باندې د دې مشرانو اهل کارو انتظامي په مخ کې مونږ دا عهد کوو چې انشاءالله تعالی زه په خپل ذاتي طور بس حیثیت عالم دین څه خدمت وم چې په دې باب کې د اصلاح په باب کې چې هغه د خلکو په مینځ کې روغي کولی کمیټي جوړي د ضلع پسط د تحصیل پسط د علاقې پسط یا د مخدراتو نه یعنی د منشیاتو نه نوجوان نسل په خپلو بیاناتو کې په خپلو دورو کې په خپلو د حدیثو درسونو کې ان شاء الله د دې مونږ پورا اهتمام کوو او ان شاء الله تعالی زموږ به دا هدف وي او دا مقصد مونږ به هغه طرف ته نه ځو چې مونږ په خلکو کې اختلاف پیدا کړو جګړې پیدا کړو او د اصلاح بین الناس په ځای باندې مونږ د مخلوق په مینځ کې شر پیدا کړو دا به چارې مونږ کوو بلکې زه به داسې وایم چې دا الک دا نوجوان او دا چې نن په زنا کې اختر یې نن په غلا کې اختر یې نن په نشو کې اختر یې نن په آیسو کې اختر یې نن په چرسو کې دی ناستې نن دې د سود کاروبار کوي دا دې زه راولم دې دې زه تقوادار او پرهیزګاره جوړ کړم دې دې زه د الله دین طرف ته راولم شریعت طرف ته دې راولم.